نن په اسلام آباد کې د افغان کډوالو د ستونزو په اړه درې اړخیزه غونډه جوړه شوې ده. نن د پاکستان په پلازمینه اسلام آباد کې د پاکستان، افغانستان او د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو د عالی کمشنری یا UNHCR ترمنځ په پاکستان کې د میشتو افغان کډوالو د وضعیت څېړلو، له دې هېواده د هغوی د بیرته ستنېدو او نورو اړوندو مسلو په اړه درې اړخیزه غونډه شوې ده. ویل کېږي چې ټولې خواوې به په غونډه کې افغانستان ته د کډوالو د ستنېدو او هلته یې د ځای پر ځای کېدو د اوږدمهاله حل لارې پر سر خبرې وکړي. دا غونډه په داسې حال کې جوړیږي چې په دې وروستیو کې په پاکستان کې میشت افغان کډوال د دې هېواد پولیسو او نورو امنیتي ادارو تر سخت فشار لاندې دي، او د تیر میلادي کال په دسمبر میاشت کې په پېښور کې پر یوه پوځي ښوونځي د پاکستاني طالبانو تر برید وروسته د دې هېواد حکومت زرګونه افغان کډوال په زور ایستلي دي. په اسلام آباد کې د UNHCR ویانده دنیا اسلم خان وایي چې په دې وروستیو کې له افغان کډوالو سره د پاکستاني امنیتي ادارو وضعیت ته په کتو دا درې اړخیزه غونډه ډیره مهمه ده او ښایي یو شمیر مهمې پرېکړې پکې وشي. افغان پلاوی پاکستان ته د خپل سفر پر مهال د دې هېواد له چارواکو سره په کتنه کې د هغو کډوالو په پاکستان کې د ستنوګنې د مودې د تمدید غوښتنه کړې چې د کارتونو موده یې د روان کال په پای کې ختمیږي. دنیا اسلم خان وایي چې په پاکستان کې د افغان کډوالو د ستنوګنې د تمدید موضوع په پاکستاني حکومت پورې تړاو لري او ښایي دواړه هېوادونه یې پرېکړه وکړي. سلام، وخت په خیر. زه شاپور بختیار او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. نن په دې خبرونه کې په همدغه موضوع باندې بحث کوو چې دلته په سټوډیو کې را سره میلمانه دي د سیاسي چارو کارپوهان هر یو ډاکټر کمال سعادت، او همدارنګه ښاغلی احمد سیدی چې په پاکستان کې د افغانستان پخوانی ډیپلومات هم وو. تاسو ستړي مشئ، بحث په خیر راغلی. که اجازه مو وي، مخکې له دې نه چې تاسو سره بحث پیل کړم، غواړم خپل خبریال سره چې په پاکستان کې د هغوی نه لږ معلومات واخلو، بیا به بېرته موږ او تاسو بحث وکړو. عمری صاحب سلامونه. وعلیکم السلام. ورسته سلام عمری صاحب، کېدای شي د نننۍ غونډې په اړه باندې یو څه معلومات راکړئ چې افغان پلاوی چې راغلی نن چا سره کتلي، څه نتیجې ته رسېدلي دي؟ آیا د پاکستان لومړي وزیر سره هم کتنه او لیدنه شوې ده او څنګه؟ ګوري ښاغلی شاپور، د افغان پلاوی مشري چې ښاغلی وزیر کوي نن درېمه ورځ ده په اسلام آباد کې دي، او په اسلام آباد کې دوه جانبه غونډه هم تېره ورځ کړې ده، او همدارنګه درې جانبه غونډه هم نن پای ته ورسېدل او څو شېبې وړاندې یو خبري ناسته هم درلوده. لکه څنګه چې تاسو خبرې یاستئ، د افغانستان حکومت دا غوښتنه وه چې باید افغان کډوالو دغه کومه موده چې ده تر لکه روان کال تر پایه لکه دغه ختمیږي، نو باید دغه تندید شي. خو پاکستان حکومت تر کومه حده پورې چې زموږ معلومات دي دا ورسره ونه منله، او په دې اړه باندې دوی اوس خبري ناسته کې وویل چې دا به په راتلونکي کې په دې اړه باندې تصمیم ونیسي، او دغه تصمیم چې دی تقریبا څلور میاشتې وروسته یو بله غونډه ده. نو اوس مهال په دې اړوند باندې دغه هیڅ پرېکړه ونه شوه. کوم غیر رجستر یا غیر قانوني افغان کډوال چې په پاکستان کې دي، په دې اړوند باندې د پاکستان حکومت ښکاره دریځ دا دی چې هغه افغان کډوال چې غیر قانوني دي باید دا رجستر شي، او په دې اړه باندې باید د افغانستان او د پاکستان یو ګډه کمیټه جوړه شي، هغه نه وروسته پرېکړه وشي. خو دا ده چې د پاکستان حکومت دغو افغان کډوالو غیر قانوني چې دي، د دوی لپاره د پاسپورت جوړولو یا افغان حکومت باید پاسپورت ورکړي، د دوی ورته ویزه ورکړي، په دې پروسه باندې هم خبرې اترې شوې دي. دغه سفر چې وو په لکه لومړیو کې ښاغلي وزیر د کتلونی سره په مرکه کې ویلي وو چې د دوی غوښتنې همدا دي چې باید د افغان کډوالو وخت وغځول شي، او همدارنګه هغه افغان کډوال چې دلته غیر قانوني د دوی رجستریشن ورته وشي. تر اوسه پورې دغه خبره له ګونګه معلومېږي، او لکه څنګه چې تاسو خبرې یاستئ په د مکتب د لکه پېښې نه وروسته چې په پېښور کې لکه دغه د افغان کډوالو حالت چې دی، یا دا له پنجاب ایالت کې په نورو سیمو کې دغه حالت ډېر وخیم او ډېر لکه دردونکی په دې دی چې زیات شمېر افغان کډوال په زوره باندې وویستل شول. که څه هم پاکستان حکومت د افغانستان او د UNHCR سره دا پرېکړه کړې ده، او په دې کې یو شمېر قراردادونه هم موجود دي چې باید په زوره باندې افغان کډوال ونه وویستل شي. نو دا اوس دغسې یو حالت دی، او افغان حکومت چې دی که څه هم وزیر وایي چې په دې اړوند د دوی دغه سفر چې دی کامیاب دی، خو دا دی چې افغان کډوالو ته لکه د وخت موده چې د هغه ونه غځول شوه. عمری صاحب، ته هم هلته موجود وې، او تا ویل چې خبري غونډه هم وه، تا غونډه هم ولیده.
دسه کومه لاس سره وړنه دی خبريال په توګه تاسو فکر کوئ چې د افغان حکومت پلاوی هلته ولري چې دوی وایي وس خو چې ما تاسو خبر نه داسې برداشت وکړي چې د افغان کډوالو مده چې پوره کیږي هغه نه د غزول شوی او ویل شوی چې دا به وروسته پریکړهونه ول شي غیر قانوني کډوال په اړه باندې راجستر هغه هم په دې شرط چې افغان حکومت ورته پاسپورتونه ورکړي کنه نو فکر کوئ چې اوس دا په لنډمهاله کې کومه لاس سره وړنه وي چې هلته افغان مهاجرین چې پراته دي همیشتي هغه ونه زورول شي ګورې ښاغلی شاپور دا داسې ده چې د افغان کډوالو کومه موضوع چې ده دا ډېره په دې باندې لکه افغان کډوال مشکلاتو سره مخ دي زیات شمېر افغان کډوال دلته بندیان دي اوسه پورې په دغه سفر کې لکه څنګه چې تاسو وویل چې زه د یو خبریال په توګه باندې دا ویلی شم چې دغه سفر نیمګړی و او هېڅ کومه لاسته راوړنه یې نه درلودله او نه هم د افغان کډوالو په زورولو کې څه مرسته کولی شي ځکه چې د افغان دغه پلاوی چې دا په اسلام آباد کې موجود دی او تیر ورځ هم په پیښور کې تقریبا 2500 پورې شاو افغان کډوال نیول شوي دي او زندانونو ته لیږل شوي دي یو خوا د پاکستان حکومت د افغان حکومت سره لیدل کتل کوي لکه تیر وختونو کې د افغانستان سفیر جانان موسادی هم لیدل کتل کړي وو خو دا نه چې تر اوسه پورې د افغان کډوالو په زورولو کې هیڅ کوم لکه نرمښت نه دی راغلی او بل نوې موضوع چې په دې کې راپیدا شوې ده هغه دا ده چې د حکومتیار په مشرۍ د حزب اسلامي چې دلته کوم اشخاص دي یا لکه ډاکټر غیرت بهیر او د هغه زوی عمران خان سره تقریبا څو ورځې وړاندې لیدلی دي او هغه سره یې هم په یو شمېر لکه وعدې کړي چې افغان کډوال به نه زورول کېږي نو دلته یو څه یو غلط فهمي دلته هم د افغان کډوالو په منځ کې راپیدا شوي ده چې یو داره چې عمران خان هم د جانان موسادی سره د یو ګډې کمیټې د جوړولو خبره کړې وه او هم د ډاکټر غیرت بهید سره کړې ده نو اوس چې د لکه څو شي د وړاندې ما د افغان سفیر جانان موسادی سره خبرې وکړې هغه وایي چې په دې باندې دغه لکه کمیټه چې په دې باندې خبرې اترې روانې دي خو تر اوسه پورې دغه کومې خبرې اترې چې د پاکستان سره کېږي هیڅ کوم عمل نه لیدل کېږي که څه هم وعدې کېږي خو عمل موږ په سترګو نه وینو عمری صاحب دغه د حزب اسلامي د پلاوي کتنه چې ما هم تصویرونه ولیدل چې تاسو هم نمونه واخیستل ډاکټر غیرت بهیر هم دارنګ د حکمتیار صاحب زوی هم په غونډه کې و چې ما تصویرونه ولیدل دوی ګډه کمیټه جوړې تاسو موسازي صاحب نه دا پوښتنه وکړه چې دغه هیئت په کوم استازي تو باندې د عمران خان سره ګوري یا د افغانستان د حکومت په استازي تو باندې هلته د میشت مهاجرینو په استازي تو باندې که د حزب اسلامي ګوند په استازي تو باندې که څنګه تر اوسه پورې خو د افغانستان د حکومت یا د افغانستان د سفارت کوم ښکارا دریس په دې وړاندې باندې نه دی راغلی ځکه چې د ښاغلي د ډاکټر غیرت بهیر چې کوم لیدنه و هغه دلته مطبوعات هم راخیستې وه او څو شېبې ما لکه وړاندې د ښاغلي د لکه جانان موسادی څخه همدغه پوښتنه درلوده چې په دې اړوند باندې دوی دریس سره ده وویل چې لکه د په دې اړه باندې هیڅ کوم دریس نه درلوده ویل چې دا د افغانستان لکه نمائندگان چې دي لکه افغان کډوالو کو نمائندگان دي چې دوی کولای شي چې په دغه کمیټه کې برخه واخلي خو دا و چې د حزب اسلامي د لکه دغه پلاوي په لیدو یې هیڅ کوم دریس یا کومه خبره ونه کړه اما په پاکستان کې موږ ګورو چې یو شمېر کیمپونه شته دي چې هغه د یو شمېر د حزبونو سره هلته اړیکه لري دا هغوی د حزبونو لکه کیمپونه دي نو دا امکان لري چې ښاغلي بهیر د شمشتو کیم په اړوند باندې د عمران خان سره لیدلی وي دا ټولو عام لکه ماجر خو کوم افغان کډوال دي د مشکلاتو په اړوند دي دلی وي خو دا چې تر اوسه پورې دغه د افغان کډوالو په زورولو کې کوم نرمښت هم نه لیدل کېږي که څه هم د چارواکو سره عمران خان سره لیدلی وو او نورو چارواکو سره هم عمر صاحب روستۍ پښتنې په توګه باندې لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه چې یو پریکړه دا شوې ده یا په دې باندې خبرې شوې دي چې هغه غیر قانوني مهاجرین افغان مهاجرین چې په پاکستان یا پیښور یا نورو سیمو کې دي هغوی باید راجستر شي یعنی پاسپورټونه ورته ورکړل شي چې هغه له طریقه دوی راجستر شي هلته په د افغانستان په سفارت کې په اسلام آباد کې یا هم په قونسلګرۍ کې چې په پیښور کې دي دا وړتیا تاسو وینئ چې هلته دا زرګونه یا لکونه مهاجرین چې غیر قانوني دي دوی ته وکولی شي په لنډه موده کې دوه میاشتو درې یا څلورو میاشتو کې دوی ته پاسپورټونه ورکړي چې دوی ته ویزې ولګول شي هلته دوی قانوني ژوند وکړي ګوري ښاغلی شاپور دغه خو ډېره مشکله ده مشکله په دې ده چې تقریبا یو خدای ده چې د غیر د افغان کډوالو تعداد هم نه دی معلوم
یو څوک وایي یو میلیون دی یو نیم میلیون دی یو خو دا خبره ده دا خو ډېره ناممکنه ښکاري چې دغه کومه پروسه چې د پاکستان حکومت غوښتنه کړې ده دا ومنل شي. بل دا چې د افغانستان د حکومت یو خبره دوی کوي چې د وحدت ملي حکومت چې دی دوی هڅه کوي تر څو د افغان کډوالو د بېرته راستنېدو لپاره دوی پر لکه یو شمېر پلانونه په نظر کې لري او دغه عملي کړي. او لکه همدا خبره ده چې پاکستان تاکید هم لکه داسې لیدل کېږي چې پاکستان وایي چې باید نور افغان کډوال خپل هېواد ته ستانه شي. بل دا چې په پاکستان کې مونږ تقریبا افغان کډوال زیات بندیان لري. په دې وروستیو کې تقریبا په دوو میاشتو کې 5000 پورې افغان کډوال تنه په خیبر پختونخوا کې نیول شوي دي. دغه وزیر ښاغلی وزیر چې لکه دغه پلاوي چې لکه اسلام آباد ته سفر کړی دی دغه د بندیانو په الوان باندې کوم ښکاره دریځ نه دی راغلی چې دغه کوم بندیان چې په پاکستاني جیلونو کې بیا د دوی د خلاصون دپاره افغان حکومت څه کوي. نو دا ده چې ښاغلی شاپور دغه سفر ته چې زه له نږدې څخه ګورم او دلته تقریبا دا دورو چې کېږي لکه نږدې څخه یې څېړم دغه سفر ما ته چې کومې وعدې ورسره کېږي افغان لوري سره دا لکه عملي کېدل خو لکه ډېره لرې خبره ده خو کومې غوښتنې چې افغان حکومت درلودلې هغه د پاکستان حکومت ورسره نه دي منلې. یو بله پوښتنه پیدا شوه چې دغه پلاوی چې پاکستان ته درغلی دی مشري د کډوالو چارو وزیر کوي آیا لومړي وزیر سره کتلی دی که څنګه؟ سبا لسنی بجې د پاکستان د لومړي وزیر نواز شریف سره دغه پلاوی لیدل دي. لکه څنګه چې تاسو خبرې چې دوی د سرتاجي سره او د نورو چارواکو سره لیدلی دي نو دا ده چې دلته د سولې د عالي شورا یو غړی چې هم د پارلمان غړی دی مولوي شاهزاده هم دغه لکه په دغه سفر کې ورسره لکه دی امکان ولري چې د سولې په خبرو اترو باندې هم د سرتاجي سره خبرې شوي او یا هم سبا لسنی بجې چې د پاکستان لومړي وزیر سره لیدل کتل دي او د یاروند سره خبرې وشي. خو دا چې ښاغلي وزیر وویل چې دوی امکان لري چې د ښاغلي نواز شریف سره په لیدنه کې د افغان کډوالو دغه کومې ستونزې چې دي دا ورسره شریکې کړي او داسې لیدل کېږي چې افغان حکومت که څه هم دغه افغان پلاوی چې دی ډېر خوشبینه ښکاري خو دا ده چې دغه پرېکړې چې دوی نه دي منل شوي په ښکاره خو دوی وایي چې دوی دغه سفر کامیاب دی. و اما دغه غوښتنې چې دوی په لومړۍ ورځو کې درلودلې دغه تر نن ورځو پورې پاکستان حکومت ورسره نه دي منلي. ډېره مننه کوم عمري صاحب کور ودا چنده اوسه قلمستان زمون خبريال خاغلی عبدالحق عمری و چې له پاکستان څخه مونږ ته رپورټ راکوه. سیدی صاحب در آغاز گفتگوی میز به شما می موضوعات را که اشاره شد به او که حیاتی که به پاکستان رفته خب خبرنگار ما گفت که حیات خوشبین است و میگن که ما دستاور داشتیم در این سفر اما چیزی را که خبرنگار ما اشاره کردن که در مورد کسانی که یعنی باید اونجا تمدید شوند امی بودنشان او هم قبول نشده گفته که ما در این مورد پسان فیصله خواهد کردیم و کسایی که غیر قانونی در اونجا حضور دارن باید پاسپورت برشان داده شوند و راجستر شوند. پس ما چگونه گفته میتونیم که یک دستاورد داره؟ آیا ماه سوم است که در حال خلاص شدن است؟ 8 ماه 9 ماه بعد یک بحران دیگه نیست؟ کسانی که قانونی هم هستن وقتشان پوره میشه به افغانستان شاید به زور کشیده شوند روان شوند؟ جناب آقای بختیار خدمت شما جناب دکتر صاحب بیننده شما سلام عرض ادب دارم. اونجرا که هیئت افغانی اظهار خوشبینی کرده آخرین گره است که فردا با نواز شریف ملاقات میکنه و امیدوار است که نواز شریف حداقل وعده یک سهولتی را بده. همین که هیئت افغانی اظهار خوشبینی کرده تنها آخرین نقطه یا آخرین خط نواز شریف است. بله. اما آنچه که من معلومات دارم جدی با شما میخوام شریک کنم امیدوار هستم که مسئولین حکومت وحدت ملی عرض ما را بشنوند. آقای عالم بلخی وزیر مهاجرین وقتی که در پاکستان رفته اول با عبدالقادر بلوچ که اونا وزیر مهاجرین ندارن وزیر سرحدات و قوارس دیدن کرده بعد از او با گورنر صوبه سرحد مهتاب احمد خان دیدن کرده. بله. متاسفانه آقای خطک که وزیر اعلی صوبه سرحد است زمینه ملاقات آماده نشده چون مربوط به حزب عمران خان است. به این خاطر که عمران خان قبلا با پسر آقای حکمتیار و دومادش ملاقات کرده بوده. یعنی معنای ازی که با هیئت حکومتی نه با غیر حکومتی. از این خاطر این ملاقات با آقای خطک صورت نگرفته. یعنی وزیری که از حزب عمران خانه. بله. و بعدا آقای بلخی با سرتاج عزیز البته مشاوری خارجی و امنیتی آقای ملاقات داشتیم. امروز کنفرانسی مطبوعاتی داشتن. اونچه که معلوماتی مدارم شاید آقای عمری هم صحبت های شنیدم پاکستانی ها میگویند که
تا هنوز وعده ندادن که مهاجرینی که دورهشان تکمیل شده ما اونا را 6 ماه یک سال تمدید میکنیم، اما گفتن که مهاجرینی که راجستر نیسته از دورا یا حکومت افغانستان اینا رو پاسپورت بده که ما ویزه بتیم، یا یونسیار پیسه هنگفتی را بده که ما اینا را راجسترشن کنیم، یعنی کارتی راجستر بتیم. این هم پولی هنگفتی که آیا یونسیار آمده هست یا نه، بخاطر که پاکستان ادعای 2 میلیون میکنه و شما میفهمید که راجستر شدن 2 میلیون هم کار یک روزه و آسانی نیست. یک. و شاید او در بدلش میلیون ها دلار بخواهد. بله. از میلیون ها بالاتر. گپ دومی است که حکومت صوبه سرحد و حکومت مرکزی پاکستان که معلومات ما است فیصله کردن که ما از جمله 231 مکتب افغانی که به پاکستان داریم، یعنی مکتب های افغانی تا سنف 12، اینها را بعد از یعنی بعد از یک ماه دیگه اجازه نمیدن که اینا فعالیت کنه. مکاتب افغان ها که اونجا فعالیت نکنه، بنان افغان ها اونجا ماندنشان هیچ معنا نداره، به خاطر اینکه پسرانی از اونها از تحصیل محروم میشه. مکاتب پاکستانی که هست فیسی بلندی داره، مهاجر ما داده نمیتونه. حالا مکاتبی که در پختونخوا است یا در لاهور است یا جای مختلف، بلی، شما میفهمید. بله. فیسی افغانی که تا بچه ماهانه 100 کالدار میت یا 200 کالدار میت، این کم است. ولی مکاتب است. این مشکلی دوم است. هفته آینده صوبه سرحد یک عملیاتی را شروع میکنه به نام خیبر تو. اونجا قبلا به مهاجرین گفت که ما که عملیات نظامی را به قبایل شروع کنیم، هر کس که به افغانستان میخواد بره، اگر نرفت گیله نکنه بی ارتباط. بنابراین ما فکر میکنم که در حال حاضر ما به دو مشکل مواجهیم. آقای وزیر پیشنهاد کرده که ما به جهتی که مهاجرین ما آزرده نشن، یعنی جور نبینن، وزیر ما گفته کمیته مشترکی که افغانستان، یعنی حکومت افغانستان، یونسیار و پاکستان، حکومت پاکستان، اینها کمیته مشترک جور کنن، هر مشکلی که برای مهاجر پیدا میشه این کمیته حل و فصل کنه. اما حزب عمران خان در صوبه سرحد به وزیر ما گفته که نه، حکومت مرکزی کار خود داره، کارش میکنه نواز شریف. ما با گروپی که حکمتیار بوده، با گروپی حکمتیار و تنظیم هایی که در اینجا هستن که از حکومت افغانستان ناراض هستن، چون مهاجرین هم مربوط به اوناست، عرضمون میفهمین، مربوط به اوناست. بنان ما کمیته مشترک جور میکنیم با کمپ شمشاتو، با گروپ های دیگه که در اونجا هسته، اینها مشکل حل میکنیم. حکومت افغانستان به این قرض باید نگیره. روی از این اساس عمران خان پافشاری داره که ما باید با حکومت افغانستان قرارداد به پروتکلی با حکومت نکنیم، با مهاجر کنیم، یعنی با مهاجر، با احزاب، با احزاب کنیم، با احزاب از حزب اسلامی به سایر کسایی که هستن. ولی حکومت مرکزی میگه، یعنی نواز شریف میگه که نه، ما با حکومت افغانستان باید روابط به قرارداد برکنیم. روی از این اساس مشکلی ما در صوبه سرحد حل شده نمیتونه. همین لحظه که ما با شما گپ میزنم، تعداد زیادی از افغانهای ما متاسفانه پشت میله های زندان هستن در پشاور، مشکلاتی دارن. فقط عرض می است آخر که حکومت محترم افغانستان جدی توجه کنه. من فکر میکنم که 10-20 روز بعد مجبور خواهد شد که سیلی زیاد، یعنی سیلی بزرگی، طوفان وری مهاجرین به افغانستان سرازیر شه که نه افغانستان توانی ازی را داشته باشه که اونا را نگهداری کنه و مشکل دیگه جدی تری آید خود. بخصوص 238 مکتبه که نام میگیرم. وقتی در من کسی بودم در پاکستان دیپلمات بودم، همین مکتب را راجستر کردم. شما میدونید که به هر مکتب 1,000-2,000 متعلمین افغان دختر و پسر است. دروازه های ازی را که بستش اینا مجبور است به خاطر تحصیل بچه ها خواب افغانستان بیاید. تشکر. ډاکټر صاحب، څه فکر کوئ چې کله چې پاکستان سره یو ستونزه د علیدو په حال کې ښکاري، یعنی د طالبان یو سوال مخالفینو مسله و چې داسې ویل کېږي چې خبرې اترې به پیل شي، طالبان به جګړې نه لاس واخلي، د پاکستان په مرسته به د افغانستان حکومت سره خبرو ته کینی، اما بلې خوا نه بله ستونزه چې د مهاجرینو موضوع ده، چې هغه څه چې سیدي صاحب زموږ خبریال ورته اشاره وکړه چې دا موضوع جدي ښکاري. یو تعداد مهاجرین غیر قانوني دي چې هغوی خو به ایستل کېږي، مکاتب به بندیږي، او همدارنګه هغه کسان چې قانوني توګه باندې هم دي، اته میاشتې یا نه میاشتې وروسته د هغوی وخت هم پوره کیږي. دا فکر کوئ چې داسې فشار د افغانستان حکومت او خلکو باندې وي چې تر مخالفینو خطرناک وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جناب بختیار صاحب، تاسو محترم استاد سعیدی صاحب، قدر منو لیدونکو ته احترامات وړاندې کوم. ښاغلی بختیار، د دیرش 15 کاله کیږي چې
مونږ او تاسو په پاکستان په ایران کې مهاجر یو. څو حکومتونه بدل شول په افغانستان باندې او د دغو مهاجرینو د راتګ دپاره داسې قوي پلان جوړ نشی چې دوی په عزت سره راشي دلته واړوي. منم چې دلته امنیتي ستونزې وي، دلته نور اقتصادي ستونزې وي، خو یو څوک چې د جمهوري ریاست دعوې کوي خلکو ته وعدې ورکوي په انتخاباتو کې هغه باید عملي هم کړي. ګورئ، دا نه یوازې د افغانستان مسولیت دی، د پاکستان مسولیت دی، دلته د یون ایچ سی آر یا د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ چې دا د هغې مسولیت دی. څو ځلې د ایران ته مونږ سوالونه وکړل، د پاکستان ته مونږ سوالونه وکړل چې زما مهاجر دي دغه در وسطه ښه مهمان یک روز دو روز سه روز نو تر نو ورځه پورې میلمنه وي، دا څنګه میلمنه یو؟ همدغه مهاجرین ورونه دي چې ځینې هیوادونه د هغوی نه ناوړه ګټه پورته کوي، دلته په افغانستان کې جنګونه یا نور څه کېږي. بیا ګیله یې مونږ کوو، وروره پردی وطن دی، که پردی بولې خو پردی دی، بیا ورځامه، بیا ورته وایمه چې مونږ ته یې راولېږه، که خپلې بولې بیا ورته وایي چې همدلته دی وي. دا تر څو پورې به مونږ دغه ډاکټر صاحب د دوه درې میلیونه مهاجرینو لپاره دلته د استوګنې ځای برابرول، دوی ته د کار زمینه، د تعلیم زمینې برابرول، افغانستان غوندې یو هیواد کې څومره ممکن او اسانه بریښي چې تاسو فکر کوئ چې حکومتونه ونه توانېدل چې داسې یو پروګرام ورته جوړ کړي؟ ښاغلی بختیار، بالکل یې منم. که یو کال وه، دوه کاله وه، درې کاله وه، لس کاله وه، پنځلس د څو کاله په دې کې لس پنځلس دېرش پنځه دېرش کاله تېر شول، په دې وطن کې جنګونه نه کرارېږي، هلته زموږ مهاجرین دي دا نه راځي. دلته اول ملامت زه په دې چارواکو راچوم، بیا ځینې هلته داسې افغان مهاجرین دي زموږ ستاسو ورونه دي چې هغه نه راځي، هلته یې ګټي دي، هلته لوی لوی سرمایه گذاری دوی کړی دي. تاسو وګورئ د افغانستان کلینې همدغه افغانان ورونه وبي، هلته یې جوړوي، د پاکستان په نوم نورو هیوادونو ته ځي، ولې نه راځي دغه ورونه؟ دلته کمپنۍ ولې نه جوړوي؟ خبره د دې وي چې پاکستان یعنی برحق ښکاره شي، وایي چې وروره میلمانه وایي نور ځای خپل هیواد ته. خو سوال دا دی چې دا سوال پاکستان حکومت ته متوجه کیږي. تیر کلونو خو په جګړو کې تیر شو، فقر او بدبختی په افغانستان کې هر څه چې وو، کله چې په لسو کلونو کې په افغانستان کې نوی نظام رامنځته شو، یعنی نړیوالې مرستې رامنځته شوې، یو څه پیسې لاسته راغلې، دغه پاکستان کله افغانستان په قراره پرېښودې چې دلته امنیت ټینګ شي، چې دا مهاجرین راشي هلمند په دښتو کې، د کندهار په دښتو کې، د ننګرهار په دښتو کې، په خوست کې، دا سرحدي ولایتو کې دوی میشي، هلته خارګوټي ورته جوړ شي، حداقل د کاروبار زمینه دوی ته برابره شي. خو همدا پاکستان وو چې په دې لس دولسو کلونو کې همدغه ولایتونه دومره وټاکول، حتی د هلمند خلک راغلل کابل ته مهاجر شول. ګوره، یو امنیتي ستونزې دي، افغانستان کې امنیتي ستونزې شته دی. یو دا دی چې د امنیتي ستونزو د ختمولو دپاره د خپلو اتباعو د حقوقو د ورکړې دپاره اقدامات دي. امنیتي ستونزې در سره منم، ولې اوس په دې پاکستان کې هغه کسان چې کرتونه لري هغه ولې نیول کیږي؟ ولې هغه کسان چې دغې ځای نه ویزا واخلي بیا هم په دې ځایونو کې نیول کیږي؟ دا زموږ سلیم حق دی چې هلته باید ونه نیول شي. ملګرو ملتونو، افغانستان، پاکستان، دغه ټولو وزارتونو چارواکو دا پروتوکول، دغه تړونی وکړي چې دغه کسان چې کرتونه ولري باید ونه زورول شي. دا زموږ حق دی، د دې پښتنه موږ باید په جرأت سره وکړو. خو ځینې داسې کسان شته چې همدغه پاکستان کې دي، تر اوسه پورې دلته نه راځي، هغې نه هم د امنیتي لیګالنګان هم کله کله داسې چارې اخیستل کیږي چې هغه د افغانستان د امنیت لپاره نه دی. نو که چیرې په افغانستان کې امنیت راوستل غواړو، که چیرې موږ غواړو چې ټول د یوې در په یوه دروازه کې، په یوه کور کې یوه دروازه دمو وي، د یوه بیرغ لاندې دی وو، بیا خو همداسې کیږي که نه؟ تکلیف به منې، مصیبت به منې، هغې ته به نړیوالې مرستې هم راجلبوي. کوم دغې وزارت څه وکړل؟ ستا مهاجرین په ایران په نورو هیوادونو کې اعدام نه شول، دغې مهاجرینو نه علاوه څومره بندیان دي په دغې پاکستان کې؟ آیا د هغوی غوښتنه وشوه؟ دې نه بله خبره جناب بختیار صاحب راواخله، په سلګونو زره یا په لسګونو زره داسې کسان شته چې هغه پاکستاني پاسپورټونه لري، په سعودي عربستان، په نورو کې دي. ګورئ، که هغه جرم وکړي هغه پاکستانی ثبوت کیدای شي، هغه پاکستانی شو، ښه د هغې دپاره دغو وزارتونو څه وکړل؟ اوس نن ماته کسانو ټلیفونونه کول چې زه په ایرپورټ کې ولاړ یم، د ویزې وخت مې پوره دی، او زما پاسپورټ پاکستانی ده، افغانی یم، ویزا لرم د افغانستان، ماته اجازه نه راکوي. همداشان په لسګونو زره په سعودي عربستان
افغانستان کې په دې هغه افغانستان ته نشي راتلل ټول کې مو ډاکټر صاحب منظور دی چې د افغانستان حکومت هیڅ پروګرام نه درلودي یا نه لري تر اوسه پورې چې تدبیر کړی دی ګوره دا اقتصادي ستونزې دي ولې ونه لري بختیار صاحب څومره اقتصادي ستونزې دلته راغلي سرمایه‌دار د په پیښور کې په چمن کې په اسلام آباد کې په لاهور کې کمپنۍ لري تاسو راشه زموږ د زدرانو قوم ته ډیر کوي سرمایه‌داران خلک دي خو الته کمپنۍ لري کچېری دی دوی د پاره داسې پروګرام جوړ شي چې راشه په جلال آباد کې کمپنۍ جوړه کا په کندهار کې جوړه کا په هرات کې جوړه کا په نورو ولایتونو کې جوړه کا یو خو به هغه پیسې افغانستان ته راغلي وي بل دغه کسان چې دلته بیکاره دي هغه به پکې مصرف شوي وي کچېری دغه سرمایه‌داران چې اوس په نورو هیوادونو کې دي د غذای ته راشي افغانستان ته دغه ټول مهاجر دوی سمبال کوي چې بدبختي به دا وي چې پاکستان یا ایران ستا سرمایه‌دار نشړي ستا غخوار کراچ الچا کراچی لري یا وډوکه دکان لري یا ملته خټ کې یا غدر شړي ډیره خام موضوع سرمایه‌دار ته کې دیش باډیګارد هم ورکی سرمایه‌دار ته کې دیش تور شیشي موټر هم ورکړي ټول سہولتونه چې پاکستانی ته دی هغه نه ډیر وي ته یا ایرانی ته دی اوس بدبختی ده چې فشار په غریب باندې راوړي غي موضوع ته دی اشاره وکړه کدوی دومره کوي ډیپلوماسي خپلوي زما اوستانه چې خپل یو څوک خپلوي هغه ته قدر عزت ورکوي هغه ته امنیت ورستی باډیګارد ورکوي د زی خپل وطندار خپل ورورته ورنکم دلته بیا مونږ تاسو لا راغلو کنه آیا ما د خپل نفر د خپل تجار د خپل سرمایه گذار پښتنه وکړه نه دلته دا ټول د یوازې دا خو نه دی کنه خغلی بختیار چې دوی د دلته راشي په کمپونو کې د خیمو کې واړوي نه د غو د پاره نړیوال حقوق چې دی دا یونیسیار چې دی چې زما زه د ملګرو ملتونو غړیتوب لرم افغانستان درته یادوم ولې په قرار ناست دی په سلو ډالرو باندې د دې څه کیږي سل ډالر ورکي دوه ترپاله ورکي ولې په د نورو هیوادونو کې ولې هغې د پاره کورونه جوړوي زما مهاجر نه دی زما انسان نه دی هلته یې دېرش کاله تیر نه کړل دا حکومت کارم د افغان کډوالو په اړه باندې نمایشي ده بالکل نمایشي ده مننه کوم ډاکټر صاحب ته وګورم نور موضوعات باندې بحث وکړو سید صاحب چرا درین وخت هم سوی پاکستان و تصاویری که نشر شده سوی ایران هم مهاجرین مورد آزار وضعیت گوناگون قرار میگیرند پاکستان خوب شدت داره و از ایران هم تصاویر رسیده که آزار اذیت میشن حتی رفتار غیر انسانی با اونا صورت میگیره در حدود یک دو ماه قبل آقای محمد محقق معاون دوم ریاست اجرایی رفته بود اونجا که در رسانه ها گفتن که یک مدتی را جمهوری اسلامی ایران مهلت داده و همچنین گفته که محصلین به تعلیم و تربیه میگذارن ولی مشکلات طبعا در مهاجرین هست طوری که شما فرمودین و سر و صداهای هر روز به گوش ها میرسه اونجا که برمیگردیم به اونجا هم مشکلی هست اونجا که برمیگردیم در مورد پاکستان من فکر میکنم که بعد از حادثه ای که در پختونخوا یا پشاور صورت گرفت حکومت پاکستان نظامی هایش بی باور هستند که به این موضوعات مهاجرین افغان دست دار و از طرف دیگه مشکل حکومت پاکستانی است که حکومت دودسته است یعنی عمران خان که در صوبه سرحد حکومت داره یعنی وزیر اعلی عضو است از حکومت موجود در رأس جناب دکتر غنی خوشش نمیآید زیادتر کوشش میکنه که به مهاجرین و طالبا و مخالفین رابطه داشته باشه حکومت مرکزی پاکستان کوشش میکنه که به حکومت یک معضله شما میفهمید که سیستم اونجا فدرالی یک مشکل دوم مشکل مهاجرین ما این است که شما میدانید که مهاجرین ما چون در اطراف کار نیست به پشاور یا یک جای دیگه به برق آموخته شده وقتی که مهاجرین از پاکستان کشیده میشه همه میای به کابل میای به قندار میای به هرات از یک طرف ده اینجا جای نیست از یک طرف دیگه حکومت هم تدابیری نداره که به اینا یک کار یک زمینه کار رو بار بسازه یعنی حکومت برای مهاجر دولت افغانستان در مجموع برای مهاجرین خود برای مردم خود برای عسکر خود برای امنیت خود هیچ نوع پلان تدابیری یعنی یک استراتژی نداره سید صاحب ما میخواستم امیر یک سوال کنم من هست یک ژورنالیست که تقریبا نزدیک به 10 سال میشه در بخش رسانه با رسانه کار میکنم ما تا حالا کدام پروگرامی را در طول 10 سال گذشته ندیده بودم که حکومت افغانستان داشته باشه که سالانه چقدر مهاجر چگونه باید به افغانستان بیای و چگونه یا تنظیم شوند چگونه با اینا کمک صورت بگیره در کجا جابجا شوند شما من ایس یک آگاه سیاسی که تجربه زیادتر دارین و دمی کشور بودین چیزی را دیدین یا در وقتی کنجا دیپلمات بودین کدام پلان داشت به خاطر برگشت مهاجرین نه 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 متاسفانه از همین سالهای اخیر تا امروز سیاست در افغانستان سیاست فصلی زیگزاکی موقع بوده وقتی یک چند تا مهاجر ملت کوب کردن وزیر مهاجرین رفت یک دوشو گپ زده باز سوایش آمده سوایش آمده وقتی که ایران مشکل ایجاد کرده رفتن وقتی که پاکستان مشکل ایجاد کرده رفتن
یعنی یک سیاست استراتژی دائمی که حداقل اگر 100% حل نمکنه گوشه از مشکل حل کنه، 50% حل کنه نیست. اناله آقای بلخی رفته به پاکستان، فرض میکنیم پاکستان یک دو ماه دیگه وقت داد، باز چیکار میکنیم؟ فرض میکنیم گفتن شما 6 ماه وقت داد، باز همین وقت پره میشه، باز چیکار میکنیم؟ این تدابیر نیست. همین زمینایی که برای مهاجرین، حالا شما از یونیسیار گپ زدین، پاکستان میفهمید که برای امروز ما گپ زدم به پاکستان که پاکستانی ها برای راجسترشن که میگن میکنیم بلد. چی میخوان؟ میگه فی نفر $250 خواستن از ملل بوتید و غیر قانونی رام 2 میلیون میگن. او رام 2 میلیون میگن، $250 فی نفری. باز ما شروع کنیم راجستر هر وقتی که خلق شد یک ما همی پول، اگر ما به همی سالا همی پول ما اگر به افغانستان بگیریم میتونیم یک کلبه جور کنیم، یک کاری پیدا کنیم. ما بدبختانه است که مرا میگن بسیار انتقاد میکنه، بسیار سخت میگه، بسیار منفی بوی میکنه. من خیال میکنم که دولت موجود گذشته ما از زد و بندهای خود نجات نمیفیم، از جیب خود خلاص نمیشیم، از گیرمون پاره کردن ها یک دیگر خلاص نمیشیم. مثلا جناب دکتر سبقینی، جناب دکتر سبدالله شاید شب و روز فکر کنن که کی وزیر شه، کی میشه، کی ولی شه، ای که چقدر مهاجری ما اونجا لط و کوب میشه، چقدر سرش میشکنه، چقدر ظلم میشه، چقدر طفلش گریه میکنه. من براتون میگم از لحاظ دیگه سیدی صاحب فکر میکنید که اول یا آخر مهاجرین ما که اونجا هستن، مردم ما که اونجا هستن ناگزیر باشن؟ چون از لحاظ از اینکه ما و شما بحث میکنیم، چون حقشان است که یک نمره زمین یک جای برشان داده شود که خانه بسازن و زمینی کار برشان مساعد شود، اما از لحاظ دیگه ببینید افغانستان زیاد مردم با شمول خود ما در رسانه شاید مردم ببینن بگن که اینا زندگی و آرگاه بارگاه داره پاتشویز. اما تا اکنون ما خانه شخصی نداریم، یک کس برای ما دادن یا حکومت داده، اما مجبور هستیم در کشور خود زندگی کنیم کار کنیم، چاره ای نداریم. پس مردم هم باید یک چاره بسازن دیگه. ببینید یک تعداد مهاجرین جناب بختیار صاحب هست که از مجبوریت، یک تعداد همونجا کاروبار داره، بله. یعنی کاروباری داره نسبت به افغانستان، بهتر نون پیدا میکنه، بهتر او پیدا میکنه. یک تعداد اینجا دشمنی ها دارن، یک تعداد مشکلات دیگه یعنی دارن. چند گونه است، چند گروپ گروپ چند هست دیگه، اشخاص بله. و افرادی مختلفیه، ولی همون را که ما جذب کرده میتونیم همون را خود دیگر جذب کنیم. بله. من تشویشی که بسیار پیشترم تکرار کردم که مکاتب افغانستان، این مکاتب افغانی میگم که اونجا اگر بسته شد باز ما در داخل افغانستان به مشکلات زیادی گرفتار میشیم. من به شما یعنی جدی میگویم که اگر شما از وزارت مهاجرین یا از این حکومت پرسان کنید که به ایران و پاکستان چقدر مهاجر داره، اینا نمیفهمند. اگر بگون که چقدر افغان ها در معاوس پاکستان و ایران هسته، نمیفهمند. اگر بگون چقدر نفرای شما اعدام شده، نمیفهمند. اینا وقتی که ببینین اینا یعنی یک پاسپورت، هدف ما از پاسپورت یک سروی، یعنی وقتی که اینا از مهاجرین خود ندارن. اگه شما از حکومت افغانستان پرسان کنین که به تمام دنیا چقدر افغان مهاجر است، ولو در امریکا و اروپا، اگر فهمید مرا بیرون به دار بزنید، اگر فهمید که در پاکستان ایران چنده، نمیفهمن. یک هوایی گفته میرن، یک دروغی را جور میکنن، این همیت همی تا روز تیر میشه و بلی بدبختی ما است. تشکر. البته غواړم دیوی خبر یادونه وکړم چې کله په حکومت کې بحث کیږي یا د ځینو چارواکو بحث کیږي، ویل کیږي د کډوالو په چارو کې د ولسمشر صلاحکار، د کډوالو په چارو کې د اجرایه رئیس صلاحکار، د کډوالو په چارو کې د لومړي معاون، د دویم معاون، د اجرایه رئیس د اول معاون صلاحکار، د دویم معاون صلاحکار، دومره صلاحکارانو خبره کیږي د کډوالو په چارو کې چې بشمیره. خو کله چې د بحث ورځ وي لکه نن غوندې چې تقریبا 100 کسان ته موږ زنګونه ویل چې په دې برخه کې یو څوک راولېږي چې معلومات ورکړي چې دوی څه پروګرام څه پلان لري چې د کډوالو لپاره ترسره کړي، ځکه اوس پاکستان نه پرېږدي، غیر قانوني او قانوني څو میاشتې به ټول باسي له پاکستان څخه، اما موږ هیڅ څوک پیدا نه کړي چې په دې اړه باندې بحث وکړي. اما که لست وګورئ په حکومت کې پوستونه وګورئ، کېدای شي ډېر کسان په دې نوم باندې معاشونه واخلي. ډاکټر صاحب، اوس د حل لار څه ده؟ ځکه دا د ټولو مشکل ده، یعنی یوازې د حکومت مشکل نه ده، د افغانستان مشکل ده، ځکه هغه د افغانستان وګړي دي او حق لري دلته چې د هغوی حقوقو ته پاملرنه وشي. که په څو کټګوریو باندې وویشل شي، فکر کوئ چې یو څه د حل لار به پیدا شي که د افغانستان حکومت اول هغه مهاجرینو ته توجه وکړي چې غیر قانوني توګه باندې په کمپونو کې دي، هغوی راجستر کړي، د خپل تعداد به معلوم شي او د دوی اړتیاو به معلوم شي چې څه ته اړتیا لري او څنګه باید دوی په کوم ولایتو کې ځای په ځای شي. بالکل بختیار صاحب، مونږ د خپل مهاجرینو خلاف نه یو، مونږ دوی ته عزت غواړو. ګوره هلته چې غږ پیو کې چې او مهاجر چیرته ځې، مونږ تاسو خو ډېر غږونه اورېدلې دي، څومره بد سړی په چا باندې بد لګېږي، هلته ډېر ټیټ ژوند دی. ګوره مونږ تاسو ژوند تیر کړی دی، د پردي وطن ژوند، د پردی کړ تر نیمې شپو پورې، داسې به تا باندې عاجل غږ کوي. څه پروګرام دغو دپاره جوړ شو؟
هم دغه تاسو به ډیر ولایتونو ته ولاړ شئ، د مهاجرینو ریاست به یوه دښته یو ځای کې د مهاجرینو دپاره یو خرګوټی جوړ کړی وي، چارواکو پکې جو اخیستل. د مهاجر حق د نمرای د مهاجر حق دی چې مهاجر ته ورکړل شي، هغې ته نه دی ورکړل شوی. رئیسانو چارواکو حکومتي چارواکو په هغې کې کورونه جوړ کړل. ولې حکومت ولې چارواکیه؟ خو که تا خپل مهاجر ته دغه کور ورکړی وه، اوس به ډیر راغلی وای. یا هغه پروګرامونه چې دوی شهرکونه ورته جوړ کړي وو ناکام شول. و بختیار صاحب راشئ چې زه یې مثالونه درکم کوم ولایت ته راسره ځئ، راسره ولیږه خبریال دی. داسې خو نه کیږي که نه چې هلته په ما باندې زور شي بس چارواکي ور منډه کړه. په ولایت کې د مهاجرینو نمرې هلته د ځینو چارواکو لخوا نه په 10,000 او 40,000 په دغه نمونې باندې خرڅېږي، خرڅ شوي دي، اوس هم خرڅېږي، اوس هم خرڅېږي. بله، څوک چې قوي پلان ولري، قوي سیاستمدار وي، هغه خپل اتباع چې په هر ځای کې وي، دیو اتباع نه هم هغې نه دفاع کوي. خیر دا ګیله څنګه نشو کولی چې دننه په افغانستان کې په کابل کې دیو اتباع پوښتنه نه کیږي، په بل هیواد کې پوښتنه کول دا خو بیخي نو لر خبره ده. بله خبره دا چې مونږ به له خورا ډېرو ستونزو سره مخ شو، ځکه چې ډاکټر ته مونږ تښتو چې د موټر پرزه مو خرابه شي، پاکستان ته منډې ویو. همداشان په نورو اړخونو کې داسې دي وشي، د پاکستان چارواکو سره د خبره وکړي چې د ویزې ورکړه یوازې په جلال آباد کندهار په جلال آباد پورې مه مربوطوئ، دغه شوبې دې ورته زیاتې شي، د ویزې ورکړه په ډېرې په اسانۍ سره شي. اوس د څو ورځې چې پتیریږي، دومره ډېرې ورځې دې نه پتیریږي. همدا شان الته کوم محصلین متعلمین چې دي دلته راغلل، د هغې اسناد نه مني. دا مهاجرین دغه کسانو سره څه کوي؟ اوس ډېر داسې کسان شته دلته په افغانستان کې دي، هغې 15-16 کاله وړاندې اتم نهمه پورې ویلی دی، اوس راشي ریاست ته معرف، وزارت ته عریضې کوي چې زه خو پاکستان را وشړلم، ما ته په مکتب کې دغه سین کې داخله درای کړه، ما اسناد راوړي نه دي. ګورئ که چیرې قوي پلان جوړ شوی وای، دې ملګرو ملتونو ته یې ویلي وه چې په کال کې له چمن نه، له خیبر پختونخوان نه، له ایران نه، دغو ولایتونو ته 100,000-200,000 کورنۍ باید موږ دلته راولو. آیا راغلي دي؟ دوی پروګرام ورته جوړ کړی دی؟ نه دی. خو چې هلته په دوی باندې زور شي، دوی منډې کې مونږ غلطوي. بیا دوی خو به عوام خلک غلطوي چې مونږ ورغلو هلته مسافرونه وکړل، د یوې ورځې سفر و دوی درې ورځې تیرې کړې. ګورئ که دوی قوي پلان لرله، باید په یوه ورځ یوه چا سره سه ملاقات کړی وه، په بله ورځ بل چاته. اوس به نواز شریف صاحب ته انتظار کوي. یو بله مسله فکر کوئ چې لکه د سولې یا جګړې مسله چې ولسمشر لاړ هلته د ملکي چارواکو سربیره پنډۍ ته لاړ، هلته رایل شریف او د آی اس آی له مشر سره وکتل، چې تقریبا د حکومت په باور باندې چې یو نتیجه یې ورکړې ده. فکر کوئ چې د مهاجرینو په اړه باندې مجبور ولسمشر یا اجرایه رئیس لاړ شي، ولته پوځي چارواکو سره خبرې وکړي؟ ځکه ویل کېږي که پوځي چارواکي ووایي چې یو څه وخت د تمدید شي، دوی د راجستر شي، یا یو لاره پیدا شي، کنه ملکي حکومت به دا کار ونه کړي وایي، ویل کېږي. نو په کار خو ټولو ته دا چې د دغې مسالې غم وخوري، حکومت به بیا ووایي چې موږ خپل استازی ورلیږلی دی که نه. نو په عموما کې دا د مسالې حل نه دی، لکه زموږ دغه چارواکي چې پی لګیا دي، هلته خلک ډېر په تکلیف کې دي، ډېر په مصیبت کې دي. دوی غواړي چې افغانستان ته راشي، خو دلته کوم ځای ته راشي وروره؟ خو دلته خو واوري دي، دلته سړه دی، دلته ګرمي دی، دلته دوی خوراک دپاره څه نشي پیدا کولی. د دې دپاره دغو ملګرو ملتونو ته دی وایي چې پلان دې راکوه، زه د غړی یم، څومره کورونه راته جوړوي. ډېر داسې هیوادونه دي، زموږ مشران دي په بزوبۍ کې، هغې ویل چې موږ حکومت ته راغلو چې موږ ته ځمکه راکوي، دلته عربان 10,000 کورونه جوړوي، 15,000 یې جوړ کړل، د 15,000 دپاره یې ځمکه نه ورکوله. زموږ خوستیان دي دا خبره یې کوله. نو په دې اساس جناب بختیار صاحب، پاکستان دی نه پرېږدي، ادر ته وایي چې دلته یې زه در نه ډرېږم، ما ته زیان را رسوي. زه فکر کوم که چیرته د غلا او ایف ایم ایل مسله نه وي، زموږ سوداګر به هم دې ته حاضر شي چې زر زر کوره په وړیا توګه د خدای تعالی په نوم باندې که چېرته ایف ایم ایل نه وي، زر زر کوره. خو زه فکر کوم چې تاجران هم آماده دي چې په واړه کورونه چې ګزاره ورباندې شي شاید جوړې کړي. بالکل همداسې دی. موږ دا غوښتنه ترې کوو چې دغه مسله کې یوازې حکومت مسؤلیت نه لري، مدني ټولنو، زموږ تجارانو چې تاسو ته خدای سرمایه درکړی ده، همت مو کړی دی، غیرت مو کړی دی، شپې ورځې مو سبا کړی دی، اوس ښه ورځ خدای درکړی ده، دا یوازې د حکومت د ملګرو ملتونو مسؤلیت نه دی. راځئ چې د خپلو دغو مهاجرو ورونو ته
چې الته په بیزته سره په فکر سره ژوند تیروي جوړ کې له حکومت سره پروګرامونه هر ولایت کې هر تجار ځان ته پروګرام کوي د دښتو قضیه د افغانستان دښتو په دوی باندې آبادی کړي چې خپل ملک دې مننه کوم بیرته ګرځم سید صاحب ما او شما یو متل داریم کې میګن د کاسي سره ابدادن آیا فکر میکنید که پاکستان امو وضعیت به افغانستان گرفته که از یک طرف میگیم صلح میکنیم از طرف دیگه یک نکته یا جای افگار دیگه افغانستان فشار میده که از او بتر باشه و آمد افغان بیاین؟ بله به خاطر منافع خود به خاطر فشار دادن حکومت افغانستان از هر عملی که ازشان پرمش کار میکنن یعنی کار میگیرن بدون شک بله من بعد سو میگم که بیان که ما یک کمی ملامتی های خود حکومت خورم میگم یک چیز میگم بعضی دوستایی که خبر ندارن فکر میکنن اول ما در اسلام آباد سفارت داریم در پشاور در کراچی در کویته قنسولگری داریم قانونی روابط بین الملل که دکتر صاحب میفهمه ای است که نمایندگی های سیاسی باید مساوی باشه ولی پاکستانی ها نسبت به ما در افغانستان نمایندگی سیاسی زیادتر دارن سفارت دارن قنسولگری مزار قنسولگری جلال آباد قنسولگری هرات قنسولگری قندهار از ما زیاد دارن همین دولت افغانستان یک امتیاز همیشه به پاکستان داده گپ دوم بر علاوه که ما کنسول داریم و سفیر داریم و دیپلمات داریم اینا رو طرف میگذاریم میفهمیم ما دیگه چی داریم ما در این صوب سرحد پشاور که شما میگم رئیسی ترانسپورتی داریم یعنی مشکلی ترانسپورت افغانستان رو باید حل کنه این 6-7 نفر مامور داره اینا همه دلاری معاش میگیره رئیسی مهاجرینی داریم 6-7 نفر مامور داره دلاری معاش میگیره رئیسی فرهنگی داریم 6-7 نفر این دلاری معاش میگیره روابط فرنگی برقرار میکنه مامورینی داره ترانسپورت مهاجرین وکیل تجاری داریم که کار تجارت حل میکنه اینا چی را حل کرده ما زمانی که دونج دیپلمات بودیم پاکستان یک ظلم دیگه میکردن همین صبح مهاجرین ما میخواست که کابل بیایه یک تنه بود بیات آباد وقت پلیس راهش میگرفت بار تو را تلاشیم کنیم مجردی که تلاشیم کرد میدید که یک افغان ما 100-200 دلار داره بجیب دلار از کجا کرده ایران میگیریم باش به تنه میبرد پشت دروازه بعد از این مهاجر ما عذر میکرد زوریم کرد خیر از خوب آدم است ولا شو سړی دلار دی بیرته ورکم دلار جلیه به ایم داد دلار جلیه میداد دلار اصلی نگام کرد مهاجر ما میآمد به تورخم بیرون میکرد که دلار جلیه داد چیغ و پغان بس میآمد بعد چندین دفعه من رفتم دلارشان را پس گرفتم همین پلیسا دلار جلیه دلار اصلی میگرفت باز پشت دروازه میبرد باز دلار جلیه به میبرد هر روز او مهاجره او فلانیه ولی مسئولین ما چی میگن اگر شما را آقای بلخی کش که صدای مر بشنوه کسانی در اونجا نمانده مهاجرینی که 13 سال میشه بخاطر اینکه برادرش قومی خیشش اینجا بوده او را میشناخته یعنی نمانده رسمی حکومتی مهاجرین من براتون میگم کسی نمانده مهاجرین است که باید در پشاور دفتر داشته باشه دی و تاواد میشست من گفتم چرا میگون خانه شخصی دارم اینجا کرایه دولت میده بیوتوات خانه شخصی دارم و حتی ما پشیدیم از بعضی مهاجرین که از نماینده رسمی کرده نماینده غیر رسمی بسیار میدوه بسیار او بیشتر میدوه تپ و تلاش میکنه ولی نماینده رسمی مدرک نیست شما یک دو هفته پیش ببینید دیپلمات به تمام دنیا مسئولیت داره شما خبر دارین 4 نفر دیپلمات ها شما پشاور خوب لات کوب کردن زدن یک ساعت دو ساعت به تنه بودن بعد رفتن عرض کردن دولت افغانستان چیکار کرد از دست چی میآید سکن باز گاهی میگم بسیار نرم صحبت کنم همین دولت من هیچ امیدی ندارم اگر همین دولت حکومت وحدت ملی تا 6 ماه دیگه از کابینه خو والیا خو خلاص شدن انا می کش است و گیرون پاره کردن ای که مهاجر میمره خداوند ببخشه باس پدې سره ټول کوچې لکه څنګه چې سیدی صاحب اشاره وکړه اوس د ټولې هلي حکومت ته دی حکومت مشران ته دی ځکه واک او صلاحیت دوی په لاس کې دی او مسولیت هم لري که په دې ډول باندې چې تروسه کابینه نه لري والیانو نور چارواکي سرپرستان دي نو دا د 2 میلیونه مهاجر غم خړل دا فکر کوي چې سندمن کار نه کوي او بل فکر نه کوي چې د مهاجرینو په تګلار کې باید تمدید نظر یا تجدید نظر وشي چې ا دقلې او تګلار ول چې خلکو ته خروخانه وي چې څه کوي دوی په دې برخه خورا ډیره مهمه خبره ده کله چې حکومت پوراوي کمپلیټ وي خپل چارې هم په مکمل ډول باندې مخ ته وړای شي خو دلته زمونږ چارواکي زمونږ ډیپلوماټان باید لیو سیاسي اړخ نه کار واخلي پاکستان ته دوه وای چې زمونږ مهاجرین را لګي چا خبر را ویلګه الته نور داسې کسان دي چې د حکومت مخالفین دي
وسلوال مخالفین دي ګوره زه دغه په خلاف نه يم خو اغه ورته ودی وای چې بس دغه کسانم بیا مساته افغانستان ته رزي را دشي افغانستان ته نزي بل ایوه هیواد ته دي یعنی ټول دې بیا راو بس بیا دي ټول راو بس استثناء دي پکې نه او کنه زکه چې کچيري داسي وي چې هوکه د اغه د حکومت طرفداران را دیږي د حکومت مخالفین نه را دیږي بیا هم دلته دی وسوال خبره ده د خبره مې دي دې لپاره وکړه چې الته کدي حکومت مخالفین دي کدي حکومت طرفداران دي زمونږ ورونه دي مونږ یو شان دفاع کوو هر کله دی راشي چې هر ځای ته ځي خو د سولې لپاره د جوړجړی لپاره کا افغان حکومت دغه پالیسی ونیسي په افغانستان کې به د سولې لپاره هم دغه فشار نه مثبت کار اخیستل شي. یو سوال دغه سیدی صاحب ای موضوع پاسپورت ته گفتنی کسانی که راجستان نشدن پاسپورت داده شو به اونا ویزه داده شون فکر میکنید ای امو به مطلب میموند که رای که رفته به طرف ترکستان است ایله خب معلوم دار است که 2 میلیون یا هر چه قدر که باشه حکومت افغانستان در قلش در 9 ماه اینا رو پاسپورت داده نخواد تانست باز او که چقدر وقت ویزی از این وقت هم یک روگه جدا من عرض کنم که بله. هیچ امکان پاسپورت دادن نیست به خاطر که پاسپورت اول باید داده شه در بدل تذکیره ثابت شه که افغان است هویت داره همین افغان های مهاجرین ما شرایط طوری بوده که هیچ کس تذکیره تابعیت نداره بله. بله. دوم همین دولت تذکیره تابعیت به کجا توزیع کنه به کابل آره من است تذکره تابعیت حالا به کابل من است که توضیح نمیشنی این مشکلی دو و گپ دیگه من به شما میگم که من بیشتر نمیخواستم بگم بختیار صاحب حالا میگم عمران خان با حزب اسلامی و کسایی که در اونجا است حتی ایتو رویر گرفته که اگه کاسی کارت تنظیمی داره تنظیمی داره و ضد افغانستان است نمیره مشکلی نداریم کسانی که به افغانستان ربط آمد میکنه مربوط به تنظیمی نیه فشار از اینا زیادتر میشه بازید. تشکر قدرمن دوستانو د خبرونه په دې برخه کې غواړو د افغان پلاوی چې پاکستان ته تللی دی د افغان کډوال همدارنګه ویل کېږي تر څنګ د سولې په اړه به هم له پاکستاني چارواکو سره خبرې وکړي ښاغلی مولوي شهزاده شاهد د افغانستان د ولسچر کې غړی هم هلته دی همدا اوس د ټلیفون په کرخه دی له ده سره به خبرې وکړو مولوي صاحب سلامونه وعلیکم السلام ورحمتالله مولوي صاحب لومړی غواړم د ماجینو په اړه باندې پوښتنه وکړم چې څه نتیجې ته ورسېدی آیا د افغان مهاجرینو موده تمدید شو او د غیر قانوني کډوالو په اړه باندې څه پریکړه ته ورسېدی پاکستاني چارواکو سره بسم الله الرحمن الرحیم شاپور صاحب تاسو ته تاسو میلمنو او ټولو زرنو او ریدونکو ته او لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم علیکم د مهاجرینو په دې روسي ورځو کې شکایتونه زیات شي وو په دې رابطه باندې دلته مقاماتو سره خبرې وشولې خصوصا د مهاجرینو مربوط چې کوم وزارت دی د هغې وزیر صاحب سره او چیف کمیشنر سره او نورو مسؤلینو سره دوه مسلې داسې وي چې یو هغه مهاجر چې سبتنامې شوی دی 2015 کال پورې نو د هغې په رابطه خبرې وشوې چې د هغې کارتونه دې تمدید شي او هغه مهاجر چې سبتنامې نه دی شوی او هویت نه د تشخیص شوې د هغې په رابطه باندې فیصله وشوله چې دوی ته باید اسناد ورکړل شي او د اسنادو نه بعد به بیا د دوی واپسي سبتنامې شوې دی سبتنامې نه دی شوې د دوی واپسي به د افغانستان د ظرفیت سره سم په تدریجي ډول باندې او داوطلبانه شکل باندې دا به افغانستان ته واپس کیږي مولوی صاحب بخنه غواړم دغه 2015 کال پورې چې هغه راجستر شوی یعنی قانوني مهاجرینو وخت پوره کیږي دغه وخت وغځول شو تمدید شو کنه دې باره کې څه خبره وشول چې یو مجلس دوه زمنګ نور بم کیږي په دې سلسله کې خبرو کې بم یو جلسه جوړیږي ښه او لا نه همیاشتې پاتې دي نو دا غوی په واره کې دومره عجله نه و بلکې مشکل اصلا د هغه مهاجرینو دی چې هغه فقید د مدارکو دی او دلته کله زورول کیږي هزارو اذیت ته رسول کیږي نو زمونږه غوښتنه دا و چې د افغان مهاجرینو هزارو اذیت یا زورونه دلته بند شي او دغه مسله زمونږه دا و چې د پیښور د بدې پیښې نه وروسته د مهاجرینو یو څه زورونه شروع شوی و زمونږ غوښتنه او استدلال دا و چې افغان مهاجرین دلته په هیڅ نوع سیاسي تروریستي او تخریبي فعالیتونو کې شریک نه دي نو د تروریستي مسله جدا مسله ده د تروریزم
او د افغان مهاجرینو مسله دا ځانته مسله ده، دا دواړه سره شریکول دا زمونږ لپاره د منلو وړ نه ده. مولوی صاحب، دغه غیر قانوني مهاجرینو ته چې د اسنادو خبره کیږي، دا پریکړه وشو چې دوی ته به سره کوم اسناد ورکول کیږي، د چا لخوا نه ورکول کیږي؟ آیا د پاسپورت مسله ده چې د افغانستان حکومت به دوی ته پاسپورت ورکوي، پاکستان به بیا ویزی ورکوي، کنه مهاجر ملګرو ملتونو دفتر به دوی ته کارت ورکوي، یا خپل پاکستان به راجستر کوي او کارتونه ورکوي؟ شاپور سره په دې سلسله کې د یو تصویب وشو چې یو کمیټه وټاکل شوه د دوی طرف نه، بمب کې کسان یو زمنګ د طرف نه هم او د یونیسیار د طرف نه، یا نادره چې وته وي نو د هغې د طرف نه چې هغې دې کې تجربه لري، د دې د خوا نه به د دې هویت تشخیص کېږي، بیا به مونږ چې په هر شي باندې هر نوه سند باندې د هغه پاسپورټونه لکه ایران کې ورته شوي دي یا اسناد د افغانستان د ادارې لخوا به د دې تصدیق کېږي چې د افغان دی، د هغې نه بعد به دوی ته یو سند ورکړی کېږي چې دی د دې نه وروسته په اخري مدرک نه یو په دې نوم باندې دی ونه ځورولی شي. مولوی صاحب، تاسو خپله په ولسي جرګې کې یاستئ، د افغانستان د حکومت وضعیت تاسو ته ښه معلوم دی، تاسو دومره ظرفیت وینئ چې دا حکومت دې وکولی شي په څو میاشتو کې دا لکونه مهاجرو ته چې غیر قانوني دي دوی ته پاسپورټ یا یو اسناد ورکړي، د دوی هویت تثبیت کړي؟ دا څه ستونزمن کار نه دی ستاسو په نظر؟ دلته د افغان مهاجرینو لپاره په ټولو خرونو کې یا په ټولو صوبو کې یا تر کشمیره پورې خپل افغان مهاجرین هم نمائندګۍ لري، او دلته پاکستانی مقامات یا ادارې معلومات لري، یونیسیار هم په دې سلسله کې دی. نو دوی وایي چې دا مونږ په شریکه باندې په اسانه باندې کولی شو چې په دې باندې اتفاق وشو، نو دا کار د ټولو د الزلو په نتیجه کې دومره مشکل کار نه دی. خا مسولیت یعنی دوی اخیسته ده که چیرې ونو شي بیا د افغانستان خلک به دوی له خانه ونو شي، بل د دې لپاره اقدامات کیږي، یو بل په مالی منابع مالی هم د لپاره پیدا کوي په شریکه باندې چې بل مولوی صاحب، یو بله مسله دلته په میز کې، ما سره سیدی صاحب ویل چې پاکستان داسې پریکړه کړې ده چې یو شل ورځې وروسته د خیبر دو په نوم باندې عملیات پیل کړي. اولته داسې یو پریکړه شوې ده چې 200 افغان مکتبونه دي چې پریکړه کړې ده پاکستاني حکومت چې دا مکتبونه به وتړل شي. آیا په دې اړه تاسو خبرې وکړئ که دا مکتبونه وتړل شي د افغانانو خو ټول بې تعلیمه پاتې کیږي او دا ډېره جدي مسله ده؟ منګه چې وایي چې دلته د مهاجرینو په حیث باندې، افغاني مهاجرینو په حیث منګه مهاجر پاتې شي او وخت ورکړي شي، نو د مهاجرینو چې څومره حقوق دي، هغه انساني حقوق دي او د هجرت حقوق دي، په ناګزینو لپاره چې کوم حقوق دي، هغه د صحت حقوق دي، تعلیم او تربیه ده، مسؤلیت دي، د هر نوع آزار او اذیت مخنیوی دي، دا ټول په دې کې بیا شامل دي. د تبدا حقوق ورکول کیږي او د تعلیم حق اهم حق دی، د دې نو هیڅوک باید وانه خلی دا. مولوی صاحب، بیا هم روستي پښتنه په توګه باندې باوري است چې ډک لاس په افغانستان ته وګرځي او د مهاجرینو لپاره یو خپ پیغام لري ان شاء الله؟ زه خو په دې عقیده یم چې دا دیش او پنځه دیش کال دلته چې مهاجر پاتې شوی دی، پاکستانی مقامات او یونیسیار او جامع جهانی او افغانستان دولت ټول په دې متفق دي چې په دغه سي عجولانه شکل باندې افغان مهاجرین واپسی منطقي نه ده او ممکن هم نه ده، نو دوی به واپس کیږي. دا خبره اتفاقی ده چې افغان مهاجرین به خپل وطن ته واپس کیږي، خو د افغانستان د ظرفیت سره سم داوطلبانه شکل باندې او په عین حال کې دوی به چې واپس کیږي، نو دوی به په تدریجي شکل به واپس کیږي، نو په تدریجي شکل چې واپس کیږي جدول زمانی ته ضرورت دی، په تدریجي شکل چې واپس کیږي نو طبیعي ده چې اجباري به نه وي، داوطلبانه چې اجباري به نه وي، او د افغانستان ظرفیت ته چې موږ ګورو د افغانستان د ظرفیت سره سم به مهاجر واپس کیږي. دا خبرې تقریبا دا کلمات چې زه درته وایم دیم دا منی، ولې عملی مشکل په کې اوسش کړي په دې باندې لا زیات تفاهم او باسونو ته او میټنګونو او مجالسو ته او ملاقاتونو ته ضرورت دی. ډیره مننه کوم تاسو نه مولوی صاحب، کور مو ودان. خیر اوسې، سلام علیکم.
د اولسي جرګې غړی او همدارنګه پاکستان ته د افغان کډوالو د ستونزو د هواري لپاره د تللي پلاوي غړی ښاغلی مولوي شهزاده شاهد و چې له پاکستان څخه د ټلیفون په کرښه موږ ته معلومات راکړل. سیدي صاحب در یک جمله اگر تبصری کوتاه داشته باشین از شما میشنوم چون وقت برنامه پوره است. ما باور میستی هیئت زحمت خوده میکشه ولی مشکل مهاجرین ما بنیادی حل نمیشه. این رفت و آمدها که برای یک ماه یا دو ماه اونا رو معطل کنه این رای بنیادی نیست. باید حکومت وحدت ملی یک طرح بنیادی را مطرح کنه تا ما همیشه بیگم. تشکر. یو جمله تاسو نه وارم ډاکټر صاحب. بالکل جناب بختیار صاحب وزو باوري نه ما چې هلته د ستونزې حل شي مخکیم کار نه دی ورته شوی. اوس هم حکومت کوي پلان نه لري چې څنګه مهاجرین راشي او دوی ته خپل ژوند ور برابر. ډیر مننه کوم تاسو نه چې په باسکم ګډون وکړ کور مودان. تاسو لیدونکو نه هم مننه کوم او غواړم چې د یوې موضوع یادونه وکړم چې کڅام د باس نه لري د پدې ورستوي کې په اجتماعي صفو کې یعنی فیسبوک کې زما په نوم باندې صفحه جوړی شوې دي ځینې موضوعات شریکوي یا ځینې مسایلو په اړه باندې تبصری کوي بیا غو دوستان ماته زنګ وهي او شکایت کوي زه نن له دې خبرونې لاره وایم چې زه رسمي صفه په فیسبوک کې نه لرم او زه اړوند خبرونه یا موضوعات هلته نه لیکم او چا سره مې کار نشته د کرکټ پړه باندې لوبغاړي شکایت کړی دی د ولشي کې غړي خاغله اقبال صافي زنګ ویلې چې د ترافیکي حادثې پړه باندې کوم څه پورته شوې دي نو زنن تاسو ټول ته وایم چې رسمي صفحه په فیسبوک کې نه لرم او نه هم تاسو اړوند خبرونه لیکم او ورته وخت لرم تر بیا د خپل پامان.